د خوشحال سپی او خاوندی یو خایسته تصویر. خود دې تصویر تر شا جالبه کې صدا ده چې د نیویارک خلکو څنګه له هیدر انګس سره د سپی پیدا کولو کې مرسته کړي. کیسه هغه وخت پیل شو چې د هغې د کور خدمتکاري ورته زنګ وه په داسې حال کې چې دی په روغتون کې په کار اخته وه. هغه ویل چې آندی نشته. هغه وتښتیده. په یوه شیبه کې رانه ورکه شوه. ما ویل چې څنګه، چیرته، دا څه وایي؟ انګس څو میاشتې مخکې اندی د متحده ایالاتو د څارویو د یوې پناهګاه څخه اخیستې وه. اندی د هند څخه د څارویو د حقونو فعالینو لخوا ژغورل شوې وه. هغه په ډیر بد حالت کې وه. وروسته له هغه چې اندی وتښتیدله، انګس د هغه د موندلو لپاره په ډیر ناامیدۍ ټولنیزو رسنیو ته مخه کړه او د نیویارک ښار خلکو ورته ځواب ورکړ. د پردیو خلکو څخه پیغامونه راتلل چې زه کولی شم ستاسو ته سپی د لادرکۍ اعلان واخلم. زه به یې په خپل ګاونډ کې وګورم. تاسې څه فکر کوئ چې هغه به چیرته تللی وي؟ موږ به د لټون یو ټیم جوړ کړو. د اندی په هکله معلومات ورو ورو پیدا کېدل. انګس وایي سپی د انسانانو د مهربانیو سره عادت نه دی، تل به تښتیده. اورلاندو کاهولو د ام ټی ای برج او تونل ادارې کې نظارت کوونکی په امنیتي کمرې کې یو سپی ولید چې هڅه یې کوله د ګړندیو موټرانو له بهیر نه ځان چپ کړي. موټرونه چې تونل ته ننوځي نو ډیره یې تمه نه لري چې هلته سپی وویني. په دې لاره یوې خوا بلې خوا منډې وهل د سپیو لپاره خورا خطرناک کار دی، ځکه دلته هیڅ پیاده رو نشته، د سپیو لپاره ځای نشته، د پښو لاره نشته. د پیښې سیمې ته د پولیسو شپږ افسران ورسېدل، مګر اندی لویې لارې ته وتښتېدله. چارواکو انګس ته زنګ ووهه او ویې ویل چې اندی د کوینز ښار ته نږدې موقعیت لري. د څارویو د ژغورنې یو سازمان د سلګونو پوسترونو په نصبولو او د بې پیلوټه الوتکو په راوستلو سره په دې لټون کې مرسته وکړه. ځایي ورځپانو د تښتېدلي سپي عکسونه خپاره کړل. له دې سره د اندی د ورکېدو نه یوه اونۍ وروسته، مخکې له دې چې هغه د منهاتن ښار پرېږدي، وګی تګی خو ژوندی پیدا شو او اوس بیرته انګس سره په خپل کور کې آرام ژوند تیروي. کالیا رڼا نورستانۍ، د امریکا غږ آشنا تلویزیون، واشنگتن.